په پنجاب کې د یو بل پیر له یوې ښځې سره غلطه ویډیو راغله. دوستانو که غواړئ چې تاسو همدا ویډیو وګورئ او په اړه یې پوره پوه شئ نو ویډیو تر اخره وګورئ، او که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. پښتون ټایم کې مو نن یو ځل بیا له یوې نوې ویډیو سره هرکلی کوم. دوستانو زموږ او ستاسو په خلکو کې به پوهه او شور کله راځي، او کله به زموږ خلک د دغو جالی پیرانو څخه منی کیږي چې د علاج په بانا د پردو خویندو میندو عزت لوټي. دوستانو موږ دلته د علماو او د اصلي الله د ولیانو خبره نه کوو، بلکې د هغو جالی پیرانو خبره کوو چې د دم او تعویز په بانا له پردیو خویندو میندو سره ناروا کړنې کوي. دوستانو لکه څرنګه چې په نننۍ ویډیو کې تاسو ته درښایمه چې په پنجاب کې یوه ښځه ده چې پیر ته د دم او تعویز لپاره راغلې ده، او هغه بې وجدانه او بې غیرته جالی پیر هم د دم او تعویز په بهانه له دغه ښځې سره لومړی ډیره فحاشي کوي او بیا وروسته ورسره زنا هم کوي. که دا رښتیا هم اسلامي معاشره وي نو په اسلام کې مسلمان ښځې ته هیڅ دا اجازت نشته چې هغه دې یو نامحرم کس ته ورشي او د علاج یا تعویز په بهانه دي چې څه دې همدا جالی پیر ورته وایي، نو دا دې هم همغه ناروا کړنې ورسره کوي. دوستانو لکه څرنګه چې تاسو ته په سکرین ښکاري دغه ویډیو ډیره فحاشه او ګنده ده چې د یوټیوب د پالیسي په وجه یې موږ دلته له تاسو سره نشو شیر کولی. که بیا هم د ثبوت لپاره د کوم رور په کار وي نو موږ ته کمنټ وکړئ او موږ به تاسو ته درولیږو. په دغه ویډیو کې د دغه جالی پیر او د دغه ښځې جسم پوره بربند او لوس دی چې د علاج په بهانه همدغه جالی پیر د همدې ښځې په ټول وجود لاس وهي او بیا وروسته ورسره زنا هم کوي. دوستانو که بیا هم ستاسو زموږ په خبره یقین نه راځي نو موږ ته کمنټ وکړئ او همدا ویډیو به تاسو ته درولیږو، تاسو یې په خپله وګورئ او بیا وروسته قضاوت هم وکړئ چې زموږ او ستاسو دغه مسلمانه معاشره کوم طرف ته روانه ده. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم. د لوی الله په امان.